مالی کی چې په دې نام میاشت باندې الله پاک رمضان نامه ځکه ایښې ده چې کدی میاشت کې سړی د ایمان په تقاضا باندې روجې ونیوي نو د یولسو میاشتو ګناهونه چې دي هغه ټولې په دې باندې وسوځي. نو الله پاک دې مونږ او تاسو ټولو ته توفیق راکړي چې دا روجې په ښه احتیاط سره ونیسو. څنګه چې روژه فرض ده داسې پنځه وخته منظم فرض ده. څنګه چې روژه فرض ده داسې چې پیسې ورسره یې حجم فرض ده. روژه فرض ده داسې چې پیسې ورسره یې زکات هم فرض ده. روژه فرض ده داسې چې بل سړی دی ولیدو او د روژه ماتی او د پښمنۍ درک نه لګي نو هغې سره امداد هم فرض ده. دا واوره که په یو محله کې یو کور بې پښمنۍ روژه ونیوه یو کور الله به پیدا ټوله محله جهنم ته لیږي. که په روژه کې یو غریب روژه ماتی نو او په تا ته پته ولګېده او د هغه روژه ماتی نشته او تا ولې د روژه ماتی بندوبست ونه کړو الله به په ټولو محله جهنم ته بوځي. او دې ته نه وایي چې روژه مو نیوه او راشي د شپې حافظ پسې ودرېږي او صاحب حافظ هم چې دی کوزو پاس کېږي او غرړی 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 څه چل دی ختم وشو ختمونو نه خلاصېږي. زمونږ بیړه تباه ده. زه درته په ایمان وایم او بیا درته په ایمان وایم چې دوه بزرګانو سره زما ملاقات شوی دی او هغه دواړه بزرګانو ته دا علم و چې د قبر حال به معلومولو چې دی مړی باندې لاندې سال دی او هغه دواړه بزرګانو چې کومې ادیرې ما ته ښودلې دي پنځه منټه به مراقبه وکړه او پنځه منټه پس به ما ته وویلې چې بچیا دې ټوله هدیره کې داسې بړی نشته چې ته وګورې او زړه دې خوشحال شي. دا ټوله هدیره کې مړی چې دي دا ناستې او غوښې ته غوسېږي لګیا دي. په قبر کې دا عذاب مې چې ناس به یې تیکه به درنه پرې کړي چې اچاړه داسې لاندې راځي بیا به دا غوښه ورته جوړه شوي بیا به درنه تیکه پرې کړي. دا ټول مړي په قبرونو کې چې پراته دي غوښې ته غوسېږي لګیا دي. تاسو چې مړی خښ کوئ په هدیره کې څه کوئ؟ دا مړي وارث ته ورځي رضا د خدای رضا د خدای د بد خندیر بچیه چې رضا د خدای نه وي نو دا به مړ کېدی. وایي تاسو ټول چې رضا د خدای نه وي نو دا د خندیر بچی به مړ کېدی او د خدای رضا و مرداری کو کنه نو بسر سړی به ځان ورته خی سي رضا د خدای رضا د خدای دا دوا به یاد کړو دا دوا به یاد کړو په دې نه کیږي. خپل چې دی واخلی یلته دې کېږدي ښه دې سنبال که بیا درنه لېږدي درته به راشي د قهر رېږدي تک یادې خدای شاه په ګورستان کې مرګ دې په سر د میرا فقیره شته به وخوری په زړه توګیره آخر به لاړ شي
د دې مرگ دے پسر دے میرا فقیر شتے بوخری پزڑ تو گیر آخر بلاڑشی ددی جائی گیر غشینی والے درتا کمان کے داسی درتا والاڑ دے دا مرگ منٹ پستی پسینہ ننوزی او کب میاش پستی ننوزی او کب افتہ پستی ننوزی دت دا ټول جایگیرونه چې دي دا به ختم شي. یو ډاکټر مړ کېدو نن اویا کاله مخکې شپېته لکه روپۍ ته پاتې کېدې. وصیت یې وکړو چې زما د مرګ نه وروستو د جنازې نه زما دا لاسونه داسې وباسئ داسې داس چې دا خلک پکې رواني چې زما دې لاسونو ته ګوري. یو سړی ورته ناست هغه ورته ویل ولې ویلې دومره لوی دولت را سره چې خلکو ته پته ولګي چې تش لاس لاړو نو هغه ورته ویلې چې خدای دې خوار که چې راتلې څه دې راوړي ځان سره تاسو چې د موره پیدا کېدې څه غوټه در سره وه څه دې راوړي دي خو چې څنګه دوه لاسه راغلی وي داسې دوه لاسه به تیزي که نه څه وړي خو نه ځان سره. نو عزیزانو بړومبه شپه چې کوم پولیس به په قبر کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بېدینه سړي ته په داسې شکل کې راشي چې دی ورته وګوري نو زړه یې د خولې نه بار وځي او داسې کېنئ چې کېنئ نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر ورته وښئ ورته وایي ما کنت تقول فی حق هذا الرجل د دې سړی متعلق دی دنیا کې څه عقیده وه دی چې ورته وګوري نو دی به وایي چې ها ها لا ادري والله که زه خدای پیژنم دا پیژنې دا څوک دی والله که دی خو زه پیژنم اوس چې د الله په دربار کې او د الله د پولیس په مخ کې ته ووایه چې زه رسول الله نه پیژنم ستا به ساه دي ستا به ساهدي دا خو به دې وړاندې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام نقش و نگار آپ په زړه کې لیکلی چې د هغه خوله څنګه وه د هغه غاښونه څنګه وو اوس زه تاسو نه دا جومات کې چې ناستې تپوس کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاښونه څنګه وو ویلې شي څوک د هغه پوزه څنګه وه سترګې څنګه وې د سر ویښتې څو قسمه وو ویلې شي چاته لاسونه یې څنګه وو په لاره تلل یې څنګه وو لباس یې څنګه وو پټکې یې څنګه وو څادر یې څنګه وو د چهرې بناوټ یې څنګه وو دا نقشه به دې زده کړي او په دې نقشه به مینې اله به هغه فوټو چې اوس ته چې د کوم سړی نه پېژنې او د هغه فوټو درته څوک وښي ته به وایي چې دا پلانې دی وایي ټول سم وایي ما ستړی کوئ ما کوم سړی چې ته نه پېژنې
او داغه فوټو درته څوک خوي نو ته به وای چې دا پلانې دي او چې پیجنې او فوټو درته څوک خوي نو څه به وای چې دا پلانې دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر کې درته وخی نو چې تا وړاندې ناغه خطو خال پیجندلی نو به وای چې هاذا محمد رسول الله و آمنا به دا جناب محمد رسول الله دی او ما په دې ایمان راوړم نو ملکی به ورته وای صدق تا ته رښتیا وې مونږ تا وړاندې نه پتا و چې ته بم داسې وې او چې ته وې چې ها ها لا درې والله که زه خدای پیژنم ملکی به وای خبيثه مونږ تا وړاندې نه دا پتا و چې ته بم داسې وې نو په دې قبر کې بیا په عذاب مقرر شي یا په لړمان مقرر شي تر قیامت پورې یا قبر تنور شي اور پکې بلیږي او دې پکې کله اور پاس راوړي او کله لاندې وړي کله پاس راوړي او کله لاندې د لاهور اجیرا مولانا شمس الحق افغانی تا حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ پستر کو خود لے وا ویل پا مخیر تلاس راخ کو اور اتوی چی دے دیرے تاو گورا افغانی سے قرآن خورو چی ما دیرے تاو کت دا ہر قبر نا دا اور لمبے راواتی دا ہر قبر نندرے وردی تا مڑی پسی ناس تا سر دا احساس بھی جما چی خیر دا غب سا علی التا قبر کی با یو یو سوتمار زوی برازی او دادا وا بیا دکو دادا وا بیا دکو او بیا چې متبر راشی خان راشی خان خان راشی ار باب سے براشی افسر سے براشی نو ټول ورته ټوکرای ټوکرای شي او هغه بکینی نو پر دې زی به داسې نه خدا دوا به یاد کوم دا داسې کی اشاره کم دې ته وکي دا ستا مړې چې شوې ده زما دې ته په خوشحال چې خانم راغې ما مړې ته دا دا خلک چې د جنازې ما په زندګۍ کې د مړې خبر نه دی ګرځولې په زندګۍ کې ويكره اعلام الميت في الاسواق والمحلات په بازارونو په جمعتونو کې او په بازارونو کې د مړي خبر ګرځول چې دا حرام دي د مړي خبر ګرځول په دې خدای ناراضي ما ځکه چې مړی ته لاړ نه شمم ګیلې نشته ځکه چې ما خپل مړی ته تر غوښتې نه نو زور کښ خپل کار کوم ستا واده ته زه قدر نه رالم په ما دې سګی ده نه ما دې خوړلې ده او نه ستا خورم زور کښ خپل کار کوم خبره د دین کوا یارانه د دین کوا او تعلق د دین ساته د دنیا مکوا تبا بشی غرق بشی انجام بم بیادا سیوی چه سوک بم را ٹنگو لینش دے وجنا سو چکی روجا دا اللہ تعالی دے دا سے عبادت تے دا سے چه پا ہر عبادت کے ریار اتلے شی پا حج کے ریار اتلے شی چه خلق راتا اتی سے بوئی پا منس کی ریار اتلے شی چا خلق راتا بزرگ جمیل ہوئی پا زکاة کی ریار اتلے شی چا خلق راتا خسی سے بوئی ہر عبادت کی ریار اتلے شی روجہ واحد عبادت تے چی ریار پکی نشی رات لے کتے پتہ اخرم چاہتا پتہ بنے لگی نو واحد عبادت پٹول عباداتو کی روجہ دا دی کریا ناراضی نو د دې نور گناهونو منحیات و نبا پکې ځان ساتي عزیزانو یو ټکی بل وره
تاسو مونږ ټول غریب خلک یو. یو غریب مزدور کار لا چې د کلی خان روټۍ وکي، ا مزدور به څوک په جامو کې راځي کی چې خان ورته روټۍ وکي او راوی غواړي، ا مزدور به څه کوي؟ نواب ورته وکي. د ملک بادشاہ یو غریب ته روټۍ وکي، الله. اورنگزیب بادشاہ او د خپل ملک وزیر اعظم ته د لیچی یو سو دانې داسې په دې خپل لاس ورکړې. چې ورکړې نو وزیر اعظم سبالا ټول رعیت ته روټۍ وکړه چې په ما پرون الله ډېره لویه مهرباني کړې ده. څه وی؟ بادشاہ مالا په خپل لاس د لیچی دانې راکړې. چرته زه او چرته د بادشاہ لاس، کہاں میں کہاں یہ نگہت گل، نسیم صبح تیری مہربانی. ما تا بادشاہ پخپل لاس دلیچی دانے راکھ. د دنیا یو وزیر د بادشاہ پلاس ټول رایت تروٹھے کئی، د قیامت پورزی د نیکو تقسیم چکی گی، نو ہر نیکی با نیکی کون کی تا د ملیکو پلاس ورکڑ لے کی گی. واحد عبادت چ دے اگر روزہ دا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چ اللہ وہی حدیث قدسی دے، اللہ وہی چ الصوم لی وانا اجزی به، روزہ زمانا او ددی جزا بز پخ پل لاس ورکو. نو تاسو تبا د دغه روزی ثواب د الله په لاس ملاوی. یا الله چې د الله لاس بسنګ گئی. یو روایت دا دی چې اصوم لی وانا اجزا به، روزه زما ده او د روزې په بدل کې به روزه دار ته زور کړلې کېږم. الله وی د روزې په بدل کې به روزه دار ته زور کړلې کېږم، یعنی زه به د روزه دار شم. په دې لنډۍ بوچۍ روزه باندې الله بستا شي. هسې وایم چې یو طرف ته زمونږ د عباداتو ته ګوره، زمونږ د کمزورۍ ته ګوره، او بل طرف ته د الله د فضل او د رحمتونو او نعمتونو ته ګوره. خو یو ور درته کوم عزیزانو چې دا واورئ، نن سبا خو روزه ماتی د پاره د خلکو سسه نخرې جوړې کړي، په خپلې علاقې کې چې کوم ځای اوسېږئ دا کوشش به کوئ چې اسې نه چې د روزه ماتی وختي او د چارو جماعت یې نه وي، بیا به تباه شئ، غرق به شئ. په خپلې علاقې کې به دا سروې کوئ چې اسې نه چې څوک بې پېشمني پاتې نه شي، څوک بې چایو پاتې نه شي. نو ته به وایې چې مونږ ځان له چې څه کړي یا به بل له ورکو. تا یو سړي راته بله ورته وویل مونږ ځان له چې څه کړي یا به بل له ورکو.
کینه د ګډي بچیا تازان لسکړي وغټه وخه به دې پخ کړي ټیپر به دې پکې چوري چټنی مټنی به دې هغه تازان لسکړي په خدای قسم حضرت علی او بی بی فاطمه قسم خوړو امام حسن او حسین ناجوړو چې یا الله کدا دواړه جوړ شو نو موږ به درې روزې تا د پاره ودیسو دواړه خدای جوړ کړ دواړو روزه ونیوه چې روزه ونیوه چې ماښام شو دروازه کې آواز شو حضرت علی د روزه ماتی سه قجوري مجوري او ستوان دا برابر کړی دروازه کې آواز شو چې یتیمان یو مسکینان یو والله کم در اوټه درک لګي ا دواړو چې ځان له سو بندوبست کړی وغه ټولو چت کو غیره بار ورکو د چا غنی کبه وکي مولا به وکي یا به پیر صاحب وکي یا به ګیراور صاحب وکي یا به اتی صاحب وکي د چا مور به وکي زبردست یو کم سباله بیا روزه کړه په نهاره چې بیا روزه کړه چې ماخامې بیا څه قجور قجوري وغیره تیار کړي بیا دروازه کې آواز شو چې یتیمان یو دروټه درک نه لګي بیا حضرت علی ارسو چت کو باره وکړه بی بی فاطمه هم ورته داسې نه